نو یو سل پینزه سلوی اخکارتا دا جن ذکر دی دا جن چه دا جن او 145 دا مرگ ذکر دی چه چالے میں جن ورکڑے دل با مرگم ورکو او دا جن دا مرگ دا پارا دی مرگ دا پارا دا جن دا مرگ دا پارا دی نو دا مرگ تیاری دی بدی جن کی ہوگا او بدی جن کی سنچ دنیا گٹی نو دارنگی پاکی زنکدن ہم اگٹا دارنگی پاکی قبر ہم اگٹا سنچ پا جن کی زمینداری کے او کاش کے او غنم کری نو دارنگی پا جن کی دا آخرت دا پارا دا اعمال صالحو بو گریبان کے او سنچ پا جن کی اشر کے اشر وینن زمونگ اشر بے سامنے نو دارنگی با دا آخرت دا پارا دا اعمال صالحو اشر ہم کے او سنچ پا جن کے غوبل کے نو دارنگی با دا اعمال صالحو غوبل ہم کے دا آخرت دا پارا او سنچ تریشر دے لگولے پا یہ باتے او زمکا پا تریشر باندے اور پا بلڈیزر باندے برابر ہے نو دارنگی بدا آخرت دا پارا خپل قبروں پا اعمال صالحو برابر ہے او سنچ پا خپل کور باندے لنٹر چے نو پا جن کی با پا خپل قبر باندے دا اعمال صالحو لنٹر اچے او سنچ پا خپل کور کے قالین لگے نو پا دنیا کی با دا قبر دا پارا دا اعمال صالح و قالین لگے او سنچ پخپل کورو بیٹک کی پا جن کی ماربل لگے نو دارنگی پا جن کی پا قبر کی دا اعمال صالح و ماربل لگے او سنچ پا جن کی پخپل بنگلو کور کی گلاب و راویل و چمبیلی لگے نو دارنگی با پخپل جن کی دا قبر دا پارا دا اعمال صالحہ و راویل و چمبیل دا با لگے دا دیف دینا بیرداق سراوڑی